دی ما سره د خپل ګر کېږي د پیښور نه ټلیفون په لیکه د قومي سملې غړې محسن داوړ. داوړ صاحب سړی مشه جنته شرمان مونږ لري صاحب ډېر مهرباني. پتا سو د تر هغه مقدمه واچ د فوز د خړکمر په چک پوسټ مو حمله کړې و. ضمانت پسنګ وشو دا ذکر دی ضمانت مو زکه وشو چې مونږ په چک پوسټ حمله نه وکړې چې پوسټ مونږ باندې حمله کړې و. واغه ټوله خبرې کوم دي هغه د عدالت پر ریکارډ کې موجود دي. هغه کې دا هر څه موجود دي چې زخمي شوه سو په پکې شهید شوه سو په پکې هغه ټول خبره په موږ د کوم ریکارډ دي د کیس هغه کې دا ټول خبره پر ریکارډ باندې راغلي. نو په غیر ترسه موږ په کارو چې په ټرایل کوټ کې زموږ ضمانت شوی وي او دا ټول خبره دونه زیاته زندل نه وي چې موږ په سلور میاشتې په جیل کې وساتلو. خو بهرحال مطلب دا دی چې لاندې انصاف ملاو نه شو غشنتي او بس دا د های کورټ نه ضمانت شو. اب تاسو ول چې تاسو باندې حمله شوه د تاسو حمله نه کړي دا تاسو وای خو د پوسټ راغ د کم چې هغه مخ کې ولې نو وس دا ورسب د دې پیخي به طرفه پلټنې څنګه دي شي پلټنه خو زیرا سکار دي چې پلټنه خو عمده تاسو ولې دل نو ریاست نه وګوم بیا بیا دا غوښتنه کوي چې بای د دې خبر د شفاف او مثال فیر انویسټیګیشن شي لکه یو کیسه ته مختور ولی او ځان خلاصولی او ځان خلاصولو د فراغ بډن چې کمی هغه بوج په بل څوارا چولی نو هغه دا څه کار کیږي لکه څنګه چې به دا موږ سره وکړو چې په موږ بوج راوځو چې څنګه تاسو حمله کړو نو تاسو بجیر تم دې زورورو مطلب هغه دا کول شو چې موږ سره موږ وي موږ موږ په زندان کې واچولو. خو حقیقت دا دی چې موږ په دا وایو چې په کار کې دې پیښه فیر انویسټیګیشن شي او چې فیر انویسټیګیشن او شي هغه نه پس کوم خلک په دې کې مرابط چې موږ خپل ځان دا دې پیښ کړی دی اته صاحب نو موږ نه یو تخته دي موږ په شکر نه ځان چې بای په موږ کې تور لګولې نه موږ ته د پاکستان د راتلو ته ځان په شکر دي. او حقیقت دا دی چې لکه دا ثبوتونه ټول په میډیا باندې موږ ګورو دا په فیسبوک دا ویډیو شیر شوی دی او دا ویډیو موږ د خپل کیس د ریکارډ سم جوړ کړی دا چې فایرنګ ولټه په موږ باندې شوی دا موږ په مرګورو باندې شوی او زموږ ملګری څوار شپارس کسان پکې شهیدان شوی او شپږ او اته بش کسان پکې زخمیان دي. نو دا سر دا یو ډیره غټه پیښه وه یو ډیر غټ زما په خیال په دې لنډ وخت کې دونه غټه پیښه دونه غټ دغه دغه سره به د ریاست د جبر نیخ کار شوی. علي وزیر نیول شوی وو د دې پیښې رسو کوم چې د جنوبي روسان د قومي سملې غړې دی تاسو بیا خپل گرفتاری ورکړې وه تاسو دواړه بیا په یو جیل کې وای په جیل کې وخت څنګه تیر شو؟ په جیل کې هوجی دي چې څونه د دې وس کې دوه غمر دي سختي کو کړه وا ځکه چې په مو په خبر جیل کې خو په نو هغه دي ځکه تم نو او دا په یو څه کوي هغه کې مونږ باندې هغه څه نه بار وته یا ځت نو به مونږ چې ریپور جین ته یو ور ریپور جیر کې یو هاي سکیورټی ځون جوړ کړه د تر هغه ورو د پارا چې د فوجو د جیل د دوالو د تنظیم لاندې دي. نو هغه هاي سکیورټی ځون کې مونږ ساتلی او هغه پنجرو په شان دی یو بلاکو مونږ په پښتو کې یو ځل خلیل راوتلو چې کله به زموږ ملاقات وو نو نه ریډیو نه ټي وي نه اخبار د یو قسم او نه به عام نور کې ديان د مشتاتيان دغه راپل سوتل بس چې سبا مو غوښتل یو پولیس پای یو فوجي براغه هغه ته مو چټ ورکړ نو هغه بیا مخ کې مشتاتيان ته ورکړ هغه به چرته فورس کې چې کوم سودا مو د مونږ راوښته هغه بیا هغه راوړه. نو جو مطلب دونه زیات سختی په ټول جیل کې مطلب په چا باندې نه و لکه تاسو چې کم تاسو چې کم تاسو سویل غواړې دا قسمه رویه د عمومي قیدانو سره نوي تاسو سره ځانګړي رویه ساتل کېږي تاسو وای دا به هیڅ زموږ سره ځانګړي کې رویه و زه دې مرګورو ته مشه دا خبره کوم چې په خبر جیل کې مونږ کېد وو نو مونږ سره یو خوا کې بل چکای و په غو کې هم یو څو کسانو اوازونه براتل د ټي وي اواز هم راتو د ریډیو اواز هم راتو او دونم خبر شو چې اخبار هم دی ولا نو بیا موږ ته پوسو په دې چکای کې څوک چې زموږ سره ځو خو کې د نو هغه سپای موږ ته وی په دې کې کسوریان دی ما څنګه کسوریان موږ دا په جیر کې چې څوک جوړه مو کې نو هغه هغه په مته په جیر کې دنه بیا هغه ته داسې زام ملاویږي چې راکاغه بیا په چکای کې بند کو چکای نه بیا بار نه راپری دي خو ټي وي ریډیو اخبار د هر یو شی وتا آزاد دي د شي حزتي وتا نو موږ سره دی هغه کسوریان چې کوم او د جین دغه نام زیات به تر سلو کړم تا او علي وزیر په یو چکایه کوټه کې وای بالکل مونږ په ریپور په خبر کې یو ځای په ریپور کې یو ځای په ریپور کې به دا واجب
انا لي وزير د برټش ورو ده د دا مسله ونه هغه بیا د اخري تقریبا یواني م میاشت دغه تلاړو اسپیټال ته شفت شو او زه بیا چاګه کی دی وازه زیاتره وخت یو ځای وینو زیاتره وخت په مسخه خبرې کولې د خپل مستقبل پاک لیدا او پی ټی ایم پاک لیدا نورې مسلو پاک لبانې زیات مهمه خبره چې مو ډیسکس کوله هغه سبا نو هم دا کته دا تر څو چې کوم وخت په هغه کې مونږ سم وګټل سب ګټه مراوړې سم نقصان مو کو کم د کی غلطی شوه دا کم د کی مونږ تام پراتون کې وخت کې نور لګ د صحیح منصوبه سوبه جوړولو دغه په کار د ضرورت دی نو په ټولو خبرو په خطر تفصیلا به سوکو مستقبل کې په تګلارې په کومه طریقه په زو د سیاست طریقه په ټولو خبرو باندې مخاطب ځکه چې بس کارونه مونږ باندې غواړي شی بندو کومه زم دي شانه ته دا ونه خو دغه اخر کې دا مونږ کتابونه ملاو شو دا کتابونه مطالعه مونږ کې خټره وکړه او دا چې هغه ډیر لیټ وو مطلب او بل کتاب مطالعه بیا لکه اغم سړی بیا دغه شو چې دلته نه وینم انفارمیشن نه راځي مونږ د بار دنیا نه دسی نو خبر چې دنیا کې سره واندې سړی به په هفته کې چور څه کړه زمونږ ملاقات په اورس کې مونږ ته د دنیا حال خبر دی بای او پلانکی گرفتار شو پلانکی ونیول شو پلانکی داسې د انګلیز داسې دا ټول هفته خبرونه مونږ ته په ملاقات کې زمونږ کور ول خبروان ابم خلید خپلوان مطلب بلډ ریلیټیو باندې پر خپل سوای که سو ملاقات مګر کم کم کتاب دی ولوستو په جیل کې یا کتابونه یا راځي ما خو تقریبا چې سونم د پدې د دې د تیر شوه ساده چې سونم لیډران ته شوی دی نو هغه ټول په ژوند باندې کا د نیلسن منډیلا لانګ واک ټو فریډم دی کړه ما ټول متن سین آرټیکل یا د غسپچونه دی یا د ګاندی اټوبایوګرافي دا یا نور مثال دا story of civilization that will do and to story of مختلف دي مطلب او کله چې شرم د اردو د پښتو او بیرو دغه کو او بیا خره کې مونږ ته چې کله دغه ملاو شو دا یو بل ډیر کتابونه یو ډیر وګدل چې خبره انده څلور پنځه ماته کم شروع شو راته کوم یو لاغه دا نو دا کوم د تیر شوی څه دی چې کوم غوړه کې درانو دغي ون ځواک او دغي او په ژوند کې کم وینا دا کم دغه بیان یا کم دغه نظریه او کم دغه سیاست طریقه کارو او نور مثلا په خپل کم د پښتو د تاریخ ته او مثلا دا زړه کتابونه مې کم د سکول او د کالج وختونه کې ویلي و دا بچا خن ولا او یا نور مثلا د پښتنو تاریخ نو هغه هم پکې وزل بیا ولوسل اغه کم کم میسنګ چې شو هغه په کې بیا تازه شو د قامي سملې د قامي سملې د سپیکر په اختیار کې وا چې تاسو دواړه د سملې غوند ته بللې وای خو هغه داسې ونکړل تاسو په غوندو کې نه بللو ته خبرګون سره موسم دا ورسم دا څه دي چې مونږ خو وختې مونږ هغه یو شعر د کزن خطا کې کوم زما په خال کې ده ان دې څه د کوټار څه د غوزو دغه نه زه بخنه غړم چې ما ته تم غدا با درې تری خو شرط دی داله دا د اندې شمس القمر شعر دی بالکل اه واو چې په دې خاورې اتل ته اتل نه وای مې نو دا خو په پاکستان کې وزارتونه مرخلي کیږي سپیکر شپ مرخلي کیږي خو دا چې د خپل خاور خبره باز نه کوم یا چې څوک د خپل خاور خبره کوي نه به دا غیر وزه پروډکشن آرډر نه جاری کوم دا شرط پکې او نور هم مثال تاسو ولیدل چې په دې پاکستان کې نورم خلک ونی ول شو په مثال څوک د کرپشن په کیسونه کې څوک په یو شي کې څوک په بل شي کې ډیر هغه کوم سیاسي کیس نه و زه دا سم مثال په کې څونه نو او بیا هم د غریب پروډکشن آرډر جاری شو غریب راغل په دې کې بکې نه سره کنه او مونږ سره زما په خل زده دا وایم چې دا به شي ته پښتون دا ډیسکریمینیشن شو دا اکثر خلک مونږ ته دا دلته دا وایي چې به تاسو لسامي رنګ لسامي رنګ ته د ریاست عمل ورکوي یعنی چې لکه دا هم لکه یو ډېر خره خبره ده چې لکه د ارشا ممبر چې د قومي سملې هغه کوم نیول شي نو دغه پروډکشن آرډر جاری کیږي یو پښتون سپیکر چې د یو د پښتون پارلیمنتین سره دا عمل وشي نو هغه دغه بیا پروډکشن آرډر نشي جاری کولای نو په تاسو دا ډېرو کیسو وضاحت چې د دې په سم باندې سره کیږي یو مختصره اخر سوال د نکوم تاسو ته ملمنه ناستي او تاسو وقم ختميږي سبق وایتا ولی وزیر وس په قامي سملې ته ځي او هلته نه با سیاسي مبارزه جاری ساتي کنه د پی ټی ایم د پلیټ فارم نه چمخ کې تاسو کم تحریک مزاحمتي شروع کړو هغه بروان به سبق وایو وس زلام مبارزه ته ځي زلام بیان یادا او په پارلیمنت کې دنه به مخ خپل کردار ادا کوو او پارلیمنت له بهر هم
بارها مونږ دا خبره کړې ده سمځه کې پښتون وطن ته زمونږ وینت پکاري زمونږ سرونه پکاري مونږ بال تخپل ځان رسو خپل بزان به قربانو د خپل وطن تحفظ وکاو او سبا زه روانې ما فوزرستان ته درې بجو ته سبا زبونې ته تاون چوک ته ځان رسوم څلور بجو ته سبا مرلي کوم ای پی ګراوند دی او ولته به ځان رسو ټول ملګري به هلته بیا راغونډېږي هلته به ټول ملګرو سره بیا زه ملاوېږم هغله محسن داوڑ صاحب تاسو د جیل نه خوشی شوي تاسو ته خلک سړي مشي ته هم راضي باوجود هم د دې چې ناوزګار وای موږ ته مخره کوو ډیر شکریا دا کوم تاسو مهرباني ډیره مهرباني شکریا ډیره مننه